سوال کړي دي وی حدیث کې دا راځي چې څوک لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سل پیری وي نو الله بدلا سل نیکیانی ورکی لدن بسل گناون ریجی دا غورز بی اللہ دا شیطان نساتی او لکد دا چی لس غلامان ازاد کری نو کوسی او کس دا ذکر دو سو پیری ہوئی آیا دا اجر با دو چندکی گی کنا صرف دا قسل تحدید را غلی دی او دا غشان حدیث کی دا را غلی دی چی کم سڑے سور اخلاص تلاوت کی لکده چی دریم ایسی قرآن سواب اللہ ورکی نکوسی سڑے دا سور اخلاص دو پیری ہوئی دری پیری ہوئی سلور پیری ہوئی اجر بزیتی یو کنا جواب دا یاد کی صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث تے دیرور چی کم ذکر تے اشارہ کردی دا لا الہ الا اللہ یاد بیتا اس تبیہ یاد کی لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على کل شن قدیر سل پیری جی چا دا ورزی ہوئے لکہ دا چی لس غلامان ازاد کرو سل نیکیانی بوتا ملاوی گی سل باتی گناون ریجی اللہ بید شیطان نساتی اگر حدیث کی مخی سیدی ایرور جواب اقی کی دے ولم یأتی احد بی افضل مما جا او دا چی دا کم کارو کو دا دین غور بچا نہیں کرے الا رجل عمل اکثر منه الا اگر سڑے چی ردن ایڈیر ویلے جواب پا کیوشو گنا سا جوابوشو یعنی چی تا دا ذکر دو سو پیری ہوئے اجر دو چند شو دو سو نیکیانی شوئے دو سو دن گناہون وریجو وریجیدو شل تا غلامان لکا ازاد کرو او اللہ بدی ساتی پوشوی بگنا خواہ سور اخلاص بارک دا فضیلت را گلے دے یہ سڑی دو پیری ہوئی اجر جاتی کی دری پیری ہوئی جاتی خود دو مرد دا خبر یاد ساتی چی دی سنے چی دی خبر و دلاست دا باقی قرآن نحجرت ہوکے یعنی سا خود سور اخلاص ہوئے منو کورا سور اخلاص چیتا ہوئے اللہ تعالی اجر در کئی اللہ تعالی اجر در کئی لکہ یہ سڑی چی دریم ایسا دا قرآن ہوئے حکم سڑی چی دریم ایسا دا قرآن ہوئے اگر دا نزیت عمل کرے تھے پھر یہ مسئلہ دن پوہ کئی ہوئے لکہ یہ سڑی لس سپاری تلاوتو کو یہ سڑی سور اخلاص ہوئے دل اخوال اللہ اجر ورکی و آیا اجر دا دا او عمل دا دا او عمل دا گا یہ شان دے ندے یہ شان دی سنے چی تصیب سور اخلاص رڑا والا گئے چی رزق سور اخلاص ہوئے ما او دری پیری چی سور اخلاص ہوئے نو دری مئیسا دری مئیسا دری مئیسا دا ہما قرآن ختم کو کم زکی چیم دیسی فضیلت رائشی کیا نا نو داگی گورا چرتم دا مطلب نہیں کچا دا قرآن دری مئیسا پورا تلاوت کرو جدا دوانا یوشان شنا یوشان کی گئی نا خواہ دا رو سوال کردے دے وی بے روزگار ہے ما او دیسی سوالو نا دیر کی گئی او دا کال نزیاد تو شو سکار بھی نشتی او باز دعا گانی مویما و اسکار مویما خوصے لکا کار رات نمی لگی نو قرآن کی دیسی سے سورتون آیتون اشتی جیزا اگی ویردو کم اللہ زمان مخراوانے کی جواب یاد کی دیدی مسئلی خب کولاو گو گنو یو خونن سبا دا گا ٹک ٹاک او فیس بوک او یوٹیوب والا کم ملیان او مفتیان چرا ہوتی لگا مختصر وزی پیچی او منٹ لور کئی یو دا گوی خبری دی یعنی موبائل زانتا ہو نیسو نن تاسو تا وزیفا خیم کدھا چاک کار نہیں آمک کی روز گیو کسوی لیو ماک کسی تا اس تا بین کرو سو کالا کیو مال درکی کالا ویلو که میشتی ویلو یہ رشو سلوی فرزی تا کسا وزیفو کو دیویلی دا دسینا ٹرائی دیکھڑی جی رکھ دا کبر پریشتی آئی نو آگا دیویلی جی چا دا وزیفو ویلو سلوی خورزو کبا لازم مال دا رکھی جی دا خبر دا حق
هم خلاف ده. موتا ته خدا پته ده کنه چې زمون تقدیر دي کله شي ده کنه ده اوس که زما او ستا په تقدیر کې سلوي خورزي بعد مالداري نه وي الله نه لیکلي ابو سن کی زه تاسو ته یو مسله بیان کوم د پوه کې پر ځان پوه کې زمون شریعت ته ویل کیږي اسلام ته شریعت الاسباب شریعت اسبابو شریعت څه د اسبابو حقائق من تشريت بين كري يواغ دا كتب أسباب لتي دا أسباب سرب پا الله توكل كي أذكار بم كي دا قرآن تلاوت بم كي پوشوي كنا زمان شريعت تسده دا أسباب دا دي تشريعت الأسباب ويلي كي جي من تشريعت دا خبر خوري دا جي أسباب بلتي دا رسول صلى الله عليه وسلم سيرت روالا كنا آغا أسباب نهي لتي ولي بیزی گڑی ساتلی دی نوری منڈی آگا والی دی لا شا تلار شا پیغمبرانو بسی اگوی مزدوریانی کڑی دی صحابه کرامو محنتو نکڑی دی لاسق پی خوزولی دی سمر دیندار خرکو گورا کداتم سوک ساتی چی پا مجرد اذکارو او تلاواتو او وظیفو باندی بس دنیا او گٹم نو ده ده سوچ غلط دی او سڑه بجی خواه لکه اوز ده لگی نه یکا جوڑه که زما ده کلیپ کٹ که اوی لگا و بیان اذکار و ده قرآن تلاوت نمانی اخو چی او سڑه هر سکی که ولیش ما ویلی دی و ما خبر دار یاد ایک کتا پا دیتا مناسی چی زب صرف تلاوت کوم او صرف پا اذکار ویم او صرف پا وظیفه کوم او مال با اللہ عرص دنیا را کئی نو تا بغلط سوچ کے پروتی خودل تا ما دانی دیویلی چی دا قرآن تلاوت یا دعاگانی یا اذکار دا دیس اثر نیشتی خبری در ازم آقا دا رزق گتلو دا پارا دو قسم اسباب دی مادی اسباب او شرعی اسباب مادی اسباب ستا ہوئی کوشش محنت مزدوری منڈا دیتا مادی اسباب ہوئی پا دی باندی رزق گٹھ لے کی جی دا اسباب منگ تا شریعت موی لی جی وی لٹا ہوئی لگا گورا اللہ سوی دا جمعی دا منزو بارکی وی چی کل دا جمعی ازانو شی نو خرسول آگا ستل سکی کوئی بنی کئی فا اذا قضیت الصلاة فانتشرو فی الارض وابتغو من فضل اللہ او چی کل منز ختم شی نو لار شی پا دی زمک کی خوارا وارا شی وزان لرزق و لٹا ہوئی زمک کسی شی خواره واره شی دا خواره واره سی تا سم مطلب دی اسباب استعمال که وگرزا کوششو که محنتو که وابتقو من فضل الله اللہ بدلا رزق رزق ولتا ود اللہ سبحان اللہ زمان دا سوال جواب دا سیخ کول پا دی آیت کی راگه دا دی کم سوال چی زمان ایرور کرده وذکرو اللہ کثیرا او اللہ وسر دیر یاده دا شرعی اسباب دی یعنی جواب پہ یو آیت کی دن در آگئے پوشوئی بھی کہنا مادی اسباب مولتوا ورسرا شرعی اسباب مولا شرعی اسباب سے دی اللہ یاد کا شرعی اسباب دیر دی تقوی پزان کی راوست ہے ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزق من حیث لا احتسب سوکچی اللہ نے ریگی اللہ بولا دی مسئلین دا وطولار پیدا کی او دا دی سی زین بولا رزق اور کی چیر دا پا ذہن کی بند رازی دیتا اس دا کم سبب دے مادی دے که شرعی شرعی دے خواہ دغشان استغفار دیر کولا استغفر اللہ استغفر اللہ قرآن کی رازی کہنا نوح علیہ السلام خبال قوم تنویلی چی دیر استغفار کوئی اللہ با دبانی بارانون رو ورے مالون بدر کی زامن بدر کی باغون بدر کی نو دری زق پر اختیا اگا استغفار دغشان بل سبب دعا دا اللہ نا دعا گانی گفتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسوی نیجدی و روزو که ما تا اس دعا گانو پا اذکارو دعا گانو دا اذکارو پا مسئلو که ما بین کرے وا پنی تا اس تا بیادیو کنوی دو متیز ذہن ام سلم رضی اللہ عنہ وی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدا سہر دا منزن بدا ذکر خاص وی اللہم انی اسألوک رزقا طیبا وعلما نافعا وعملا متقبلا یا اللہ زتانا حلال رزق وارم
علم نافع دنا غوارم او قبول کړی شوی عمل دنا غوارم نو د الله نه څه وغوښتو رزق وغوښتو کنه نو دعا کول دا اسباب دي حاصل د خبرې دا دی چې موږ ته خو داسې څه صورت نه دی معلوم چې هغه خاص د دې دپاره د هغې فضیلت راغلی چې یاره څوک دا ووایي الله ورته رزق پراخه کړي نه ماته داسې څه وظیفې معلومې دي ها دا راته معلومه ده چې تقوا په ځان کې راوله استغفار د ټولو نه ښکلې وظیفه ده چې څومره استغفار کولی شي کوه الله به د رزق پراخه کړي دا وظیفه ده دعا ده کوم دعا چې ته موخو سهار منځونه به دا ذکر وایه عام اوقاتو کې الله ته جاړه فریاد کوه دعاګانې غواړه د قرآن د قرآن کریم تلاوت چې څومره کولی شي کوئ ځکه دا تقوا ده عبادت دی غونډه ده او لنډه ده عباداتو له چې څومره زور ورکولی شي ورکا د دې عباداتو د برکته الله به ستا رزق پراخه کړي ورسره څه ولې دا اسباب نو مادي اسباب وایه ورسره مادي اسباب هم ولټوه نو شرعي اسباب هم رالو مادي اسباب هم رالو الله به ستا مخه روانه کړي والله دې موږ ټولو لپاره ښه حلاله روزي راکړي ما تاسو ته یو دعا ذکر کړې وه هغه دعاګانو کې اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي يا الله زما ګونه وبخه زما کور پراخه کا او زما په رزق کې برکت واچه دا قسمه دعاګانې د الله نه غواړي ورسره محنت کوئ مزدوري کوئ او څه چې په نصیب کې هغه به تا ته ملاوېږي په نصیب کې دې پراخه رزق به ته ملاو شي په نصیب کې دې نه ملاوېږي اوس ملکی لکه مثال کې هر څه ګران دي څوک دا چغې وایي چې هر څه ګران دي څوک خاندي وایي دا خلک لیوني دي څه ګران دي فرق ته وګوره یعنی هغه مالداره چې د څه نه خبر نه دی مخکې ورځو کې یو کس دا خبره وکړه زه ناست وم یو مجلس کې هسې د دې دغه خبره شو چې هر څه ګران مړه وایي څوک نه دي ګران چا ویلي چې ګران دي ما ورته وایم تا سره شوړه مضبوطه ده ته دې نه خبرېږي ته یو نوټ غټ ورکې چې پلانې پکې راوړې پلانې شی راوړې بس بیا ته پوس هم نه کې غریب سړي سره چې په جیب کې زر روپۍ پرتی نو هغه د یوې یوې پیسې حساب کوي چې بیا پکې ماته څه پاتې کېږي بیا پکې بچوله دوایي ده بیا پکې ډوډۍ ده بیا پکې غم خادي ده بیا مړې دی بیا پلانې نو هغه سره هغه دې ته پوس وکړي چې حالات څنګه دي نو حالات ګډوډ دي او د یاد ساتئ چې څه زموږ په نصیب کې هغه به موږ ته رارسي الله دې هر هغه مسلمان هر هغه ورور او خور چې هغوی ته مسلې دي هغوی ته مشکلات دي الله دې ورته هغه آسان کړي او الله دې ورته حل کړي